موقع باندې دار ارقم چې یو کور و یو جای والته به حضور علیہ الصلوۃ والسلام دا صفا غونډې خواته هلته به صحابه کرام سره دا کوم شپږ درې دیس نارینه مسلمان سړي وو شپږ زنانه وې هلته به د الله تعالی عبادت کولی په هغې چې قرآن عظیم تلاوت د خدای ذکر به یې کولی هغې چې به جمع کېدل سره پټ به یې کولی عبادت دی رالی ورته کور ته قرع الباب دروازې ور وټکوله هغه ورکینه یو صحابي ورته وکتل چې ویې کتل عمر بن خطاب لاړ ده او توره ورسره ده حضور علیہ الصلوۃ والسلام ته راغلی هغه صحابي غریبان صحابه کرام ورته وایي یا رسول الله عمر ولاړ ده سره دې تورې ولاړ ولم يرد الا سفك الدم وهتك العرض او په غلطي ارادې راغلی د معلومیږي داسې چې د چهره د رویه چې توره یې راخیستې ده راغلی دلته حضور علیہ الصلوۃ والسلام تره حضرت حمزه رضی اللہ تعالی عنہ چې حضرت عمر نے درې ورځې یا درې میاشتې مخکې کلمه ویلې وه مسلمان سړی او حضرت امیر حمزه رضی اللہ تعالی عنہ ډېر شجاع ډېر دلیر ډېر زړور ډېر طاقتور سړی و دا هغه ده چې اسلام پاره 12 ټوکړې سړی ده دا زړه دا اینا دا جگر یې باسلی و دا پزې او غوږونه یې ورڅخه کټ کړي وو دغه هار یې جوړ کړی و دغه والا د ابو سفیان ښځې او دا اینا یې دوله ګوچې چله ورته مخامخ هغه امیر حمزه رضی اللہ تعالی عنہ چې وایي دلته به جنګ چې بڼه لکه کړې وه چې پته لګي خلکو ته چې دا امیر حمزه ده سبحان الله او د نه چا پوښتنه وکړه وایي دا چې کله جوان و جنګونه به یې کول زغره به یې اغوسته او چې کله به یې عمر زیات دی او مسلمان و بیا به یې چې جهاد کولی بیا به یې کمیس وکښی ورته چاو دل دا چې وجه ده چې جوان مې زغره دې استعمالوله طاقت ته و جواني ته وه اوس چې ستر عمر سلې زغره خو نه کمیس پسې وکاږې ورته یې هلته به چې موږ جنګ کولی آب بل میدان موږ لیدای اوس چې موږ وځو جنګ ته بیا یو بل میدان موږ د جنت خوشبو دلته وی محسوسوو موږ دا کوشش چې چوره زر موږ شهادت وینو موږ بل شاته کوو جان ور مخته کوو حضرت امیر حمزه رضی اللہ تعالی دا هغه و چې لا یې کلمه نه وه ویلې حضور علیہ الصلوۃ والسلام پسې ابو جهل ته هدایت حضور علیہ السلام ته تکلیف ورکړی و ورلی په سر باندې ووالی په اوس وینې پر روانې کړې حضرت امیر حمزه رضی اللہ تعالی عنہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام خدمت یې کړی و فأذن له حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کس توئی چوک دروازے باندھ ولاړ ورته وایي پرېږده فإن جاء يريد خيرا بذلنا له کچېرې په ښې ارادې راغلی نو بیا به موږ خوش آمدید ورته ووایو ورور به مو وي ورور به یې وګڼو وإن جاء يريد شرا قتلناه بسيفه کچېرې په بدې ارادې باندې راغلی که به دا توره نه وي هغه توره به ورچې اخلو او سر به یې یو طرف ته عمر بن خطاب یو طرف ته حضرت امیر حمزه رضی اللہ تعالی دروازې ورته خلاصه کړه د حضور علیہ الصلوۃ والسلام ولیدای آقا علیہ السلام داسې وی کمیس نه ونیولی چادر نه ونیولی ورته فرمایي ما انت منتهن یا عمر حتی ینزل اللہ بک قارعا اے عمر اوس لا تا ته ہدایت نه کېږي اوس تا ته حق نه پېژنې
خدای قہر انتظار کوے خدای عذاب انتظار کیا شرنگے ولید بن مغیرہ بے پردک لے خدای پاک بے شرمہ ہو لے جان شرمہ بے اٹھے لے کہ قرآن مجید کتاب سے ٹکی رائے فقال اعرض علی الاسلام الذي تدعو الیہ یا رسول اللہ چکم اسلام تو دعوت کا بھی آپ مات بیان مات بیان حضور علیہ السلام تو فرمائی تشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له وان محمدا عبدہ ورسولہ ویدا گواہی وقت باڑا دے وہی اشہد ان لا الہ الا اللہ وانک رسول اللہ فکبر المسلمون تکبیرتا سمعت بطرق مکہ مسلمانان اخبر جذبینا جوشنا زور نعرہ تکبیر وقت کہ مکہ شریفی اور گلے کا آواز مرسل وضرب النبی علیہ السلام حضور علیہ السلام درے ویاری لاس مبارک دا سے کسینے ورطی رکھا درے ویاری ورطی رکھا ہے اور دعائی ورطا اللہم اخرج ما فی صدر عمر من غل وابدلہ ایمانا یا اللہ حضرت عمر لزڑنا کفر گندگی چور بغض کینے دیا گا ٹولی اباسا ایمان نے ڈک ونظر جبرائیل علیہ السلام خداویت کے دل دعا گانے کے دل حضرت جبریل علیہ السلام را لے حضرت جبرائیل علیہ السلام را لے حضور علیہ السلام تچوائی وتوئی یا محمد اے محبوب علیہ السلام لقد استبشر اہل السماء باسلام عمر یا رسول اللہ پاسمانوں چے جشن لگیا تھا حضرت عمر پہ کلمے باندھے ویلو باندھے جشن لگیا تھا دول آسمانوں مخلوقات کا نبیان دی کا ولیان دی اور کا غوثان دی بچے اور کا فرشتے دی بچے دول یوبل کو مبارکی گانے برکت خوشحالی کبھی پتے باندھے قال المشرکون لقد انتصف القوم منا تلے بکمی را دیو اس میں چور سرابو جیل دو تچے پتہ لگی دا آواز لاڑا ہے پتہ اکردا چوبا جدا ابو جیل تو حل تسرو نہو آلو تندی ہوا آلو تیرے انتصف القوم منا اور تیرے نم جملا ما تسلو تیرے نم نسل پاتا ورتے لگا نم طاقت میں مسئلہ پاتا ورتے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کلمہ ہوئے لا ناس کو دار ارقم چے حضور علیہ السلام سرد صحابہ کرام دائے چلویشتم سلائے چلویشتم سلائے مسلمان چلائے پھر اسلام چلائے داخل سلائے حضور علیہ السلام نے پوچھتنا کہ مرتبائی یا رسول اللہ علسنا علی الحق ان متنا و ان حیینا یا رسول اللہ دارت ہوا آیا یہ زندگی دا یہ مرگ دا دارت ہوا ہے چمجھا کو حقیو کا نام زندگی مو پا حقی دا کنا اس مرگ کرا جی مستقب دگ حالت چی کلمے چی حقی پاندیو کندیو حضور علیہ السلام تو فرمائی بلا اے عمر ولی نا کہ کلمہ دی ہوئے لا وہ اس کا زندگی تا ولی دا پا حق بات دا اور کہ مرگ راجی درتا دا پا حق بات آئی دائے ورطبئی یا رسول اللہ ففیم الاختفاء یا بدا پٹ عبادت ولی کیش دا پٹ قرآن عظیم تلاوت پولی کی جی قرآن بر حق تا تو بر حق نبی ہے اللہ تبارک و تعالی وحدہ لا شریک والذی بعثک بالحق ما بقی مجلس كنت اجلس فیہ بالکفر الا اظہرت فیہ الاسلام غیر حائب ولا خائف واللہ لا نعبد اللہ سرا بعد اليوم و یا رسول اللہ ما تپا ذات قسمی چاہتی ہے بر حق نبی جوڑ کڑائے اے محبوبہ چھے چور ناسلیموں کو کفر چھے پشکارہ کری دی دورہ ناسلیموں وہ اسلام پر پشکارہ پاس چور مجلسونہ مجھے کفر چھے کول پشکارہ با مجھے ناسو کعبی شریف ہے چھے بیت اللہ شریف چھے با مجھے پشکارہ ناسو وہ با کافران و مشرکان
اموش بعلل اعلان التا ناستو اموش بڑیر فخر کولا ہے پخپل آگا مذہب و دین باندے یا رسول اللہ نہ ڈارتا و نہ خطرستا اگا سے بشکارا مجھے اسلام والمجلسو نہ کہو اگا سے عبادتو نہ بکہو ما چی کلمہ ویلا یا رسول اللہ زہق رب عبادت پٹ نہ کہو سبے بشکارا باندے فخرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ومعه المسلمون وعمر امامهم معه سیف ینادی حضور علیہ السلام ہوتے ہیں بالکل سیدہ عمر شرنگ ہوائے ویجو بولے یا رسول اللہ کا بیت بیت اللہ شریف توجہ ہے چاہے ابو جہل گناس پورے ابو لہب گناس ابو سفیان گناس عقبہ بن ابو معاید گناس عتبہ و شیبہ گناس لوئے لوئے سرداران ناس تھی التبج بیت اللہ شریف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتا مقدس لائے تورہ ایک شلے دا اور جلال دول کم وہ اور وائی چور سرا لا الہ الا اللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ مختور تروان معہو سیفن تورا اور سردا ینادی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اچھی کا آواز سر صحابہ کرام دا ذکر کرتا ہے ان کا دیمہ ہے دا منظر آسمان دی دلائل فرشتوں بے نظارہ کولا چکو کلیمے ویلو باندے ہوئے مبارکی گانے شریع پا آسمانوں چے کہ بدغ منظر باندے چے حضور علیہ السلام روانی ورسرا حضرت امیر حمزہ و طرف تطورا کستی بل طرف تا حضرت عمر تورا کستی اور صحابہ کرام و جلوس ورسرا روانی کسان ورسرا روانی اور بچی کا آواز سردار رقم ندا کلمے تو یہ بے ذکر ورشر اسلام ثم صاح مسمعا لقریش چھک آواز باندے چھے آواز مورسی و خبر سی ثم صاح مسمعا لقریش كل من تحرك منكم لأمكنن سيفي منه اور بیا حضرت عمر پچھی کا آواز سر اعلان وکڑا ہے اور تلائے قریش و بار کچوک اوپر جدائے لجنہ بیا توری اوپر ہے تکبیر اللہ زندہ باد
زندہ باد